صنعت او سوداګرۍ وزارت تازه موندنې ښیي چې د تیر کال په پرتله بهر ته د افغانستان په صادراتو کې د پام وړ کموالی راغلی. دې وزارت د تیر کال لومړنیو 15 میاشتو سره د روان کال لومړنیو 15 میاشتو صادرات پرتله کړي او د دې پرتلنې په پایله کې جوته سوې چې د ساش په 15 میاشتو کې د تیر کال همدې مودې په پرتله بهر ته د افغانستان صادرات 10 سلنه کم سوي. د دې وزارت مسؤلین وایي چې د روان کال په لومړیو 15 میاشتو کې د سوداګرۍ کچه 4.6 میلیارده ډالر وه چې له ډلې 509 میلیونو ډالرو په ارزښت صادرات او د 4.1 میلیونو ډالرو په ارزښت واردات دي. په داسې حال کې چې د تیر کال په همدې موده کې د صادراتو اندازه 568 میلیونه او د وارداتو 3211 میلیونه ډالر ښودل سوي. افغانستان ته 5 ماه نخست سال 1403 حدود 4.6 میلیارد ډالر بوده که از این میان 509 میلیون ډالر آن را صادرات و حدود 4.91 میلیارد ډالر آن را واردات تشکیل می‌دهد. این در حالی است که در 5 ماه نخست سال 1402 صادرات کشور در حدود 568 میلیون دلار و واردات حدوداً 3.211 میلیارد ډالر بوده که نسبت به سال قبل 10% کاهش صادرات را نشان می‌دهد. دلیل عمده کاهش صادرات کشور عدم پابندی جمهوری پاکستان به توافقات تجارتی میان دو کشور عنوان شده است. د صنعت او سوداګرۍ وزارت بهر ته د صادراتو اندازې د کموالي عمده لامل سوداګریزو تړونونو ته د پاکستان نه پابندي یادوي او په خبرې روان کال ډېر افغاني توکي د پاکستان په شمول هند، متحده عرب اماراتو، قزاقستان، ازبکستان، ایران، ترکیه، چین، عراق، قرغزستان، امریکا، سعودي عربستان، هسپانیې، هالند، روسیې، جرمني، بلجیم، بریتانیې او کانادا ته سوي دي. همچنان بیشترین صادرات افغانستان به پاکستان، هندستان، امارات متحده عربی، قزاقستان، ازبکستان، ایران، ترکیه، چین، قرغیزستان، ایالات متحده امریکا، عربستان سعودی، اسپانیا، هلند، روسیه، آلمان، بلژیم، انگلستان، کانادا و سایر کشورها می باشد. پنبه، هنگ و تخم هنگ، زغال سنگ، کشمش، مشروبات غیر الکلی، زعفران، سنگهای معدنی، شمش سرب، آب میوه، مغز بادام، پیاز، سایر نباتات طبی، زیره سیاه و انجیر خشک بیشترین محصولات صادراتی افغانستان را تشکیل می‌دهد. د چارو کارپوهان وایي تر هغې چې افغانستان په صادراتي هیواد نوي بدل سوي اقتصادي پر پښو نسي درېدلی. دوی ټینګار لري چې سرپرست حکومت دي له هغو هیوادونو پر ځای چې د افغانستان صادراتو پر وړاندې ستونزې ایجادوي کورنیو محصولاتو ته د پلور بدیل مارکیټونه پیدا کړي. که چېرته غواړو چې د صادراتو کچه پورته کړو او تولیدات طرف ته لاړ شو، هغه امتیازات او امکانات چې د تولید په برخه کې ضروري دي هغه باید ورکړو. د دې سره سره باید په ډېرو برخو کې مونږ د سرمایه ګذارۍ لپاره یو منظم پلان جوړ کړو چې اخرن په 4-5 کالو کې د 30% پورې مونږ د وارداتو مخه ونیسو. حکومت باید تخصصي بخشونه خصوصا د صادراتو د وارداتو بخش لپاره د دې د بیلانس د جوړېدو لپاره دغه سکتوري وزارتونه دوی باید تخصصي بخشونه ولري سره کښېني او د دې لپاره یو داسې میکانیزم تګلاره جوړه سي چې تر هغو موږ وکولای سو آینده دوه کال بعد به موږ څه کوو، 2 کاله، 3 کاله، 5 کاله. د دې لپاره باید تخصصي مخ ته لاړ سو. دا په دې باندې نه کیږي چې موږ دې وایو چې موږ قراردادونه کوو یا موږ لاړو همسایګانو سره تجارت کوو. پاکستان یو له هغو هیوادونو دی چې تلې د افغانستان تازه میوو او سبزیو پر وخت د تورخم او چمن لار تړلې او په دې توګه افغان سوداګرو ته میلیونونه ډالر زیان اړولی.